آقا ارشاد فرمای چې اوځه کې و بار راشي د غزه کې چې کوم اهل ایمان دي دي ته د غزین و تل نه دی پکار صبر کول پکار دي ځکه چې دا مرګ یو نیټه مقرر ده او هغه چې هر قسم برج کې سړی ناست دي چې وخت پوره شي سړی فوت کیږي نو د الله په قضا باندې رضا پکار ده صبر پکار دی الله نه د خیر سوال استغفار سره پکار دی الله پاک کرم وکړي زموږ دې وطن کې چې دا وبا راله نو هغه هم د ګناه په پاداش کې راله دغه خلکو هلته رشوت واخیسته او پرېښودل. بسم الله الرحمن الرحیم. ایوان لسی سره عظیم شاکر الله. دا وخت مونږ موجود یو جامع مسجد قاسم علی خان. دا وخت مونږ سره موجود دی مفتی محمد شعب الدین پوپلزی صاحب. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مفتی صاحب کم چې کم دا وبا خوره شوې دا کرونا وایرس چې ورته کم وایي دی باره کې تاسو څه وایي؟ داسې نوې خبره نه ده جی چې وبا خوره شوې ده. وباګانې چې دي هغه په هر دوز کې خورې شوې دي او وبا چې ده دا راځي هم د الله د جانب نه لرې کوي هم الله پاک. نو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په دور مبارک کې هم په مدینه طیبه کې د تبې وبا وه او اکا صلی الله علیه وسلم دعا فرمایله الله پاک هغه وبا چې دا هغه لرې کړه. نو دا د الله د جانب نه یو امتحان دی یو ازمایش دی اهل ایمان دپاره. نو اهل ایمان ته په دغه وبا په وخت کې چې دی هغه احتیاطي تدابیرو سره سره الله پاک جانب ته چې دی هغه رجوع عنابت پکار دی او د ګناهونو د بخښنې او د توبه د کولو اهتمام پکار دی. او مساجد عبادت سره چې دی هغه د آبادولو کوشش پکار دی ځکه چې الله پاک په سورې قریش ته دا خطاب فرمایلی چې دغه رب عبادت وکوي چې دغه رب د دغه بیت دی یعنی کعبۃ اللہ شریفه هغه الله چې تاسو له په لوږه کې طعام درکوي او په خوف کې امن درکوي. نو دا یاره په ځان باندې مسلط کول نه دي پکار ځکه چې مؤمن ته الله پاک دا ښودنه کړې ده چې کله په ده باندې یو تکلیف راشي نو دی په هغې باندې صبر کوي او الله پاک به ارشاد هم فرمایي په قرآن مجید کې چې خامخا زه به تاسو ازمایم ابتلا کې ازمایش کې به ما چومه سیرې سره او سلوګې سره او څه د مال او جان کمی او نقصان سره څه د میوو نقصان سره خو ورسره نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته ارشاد فرمایي چې وبشر الصابرین زیرې ورکه دا صبر کوونکو ته. نو موږ تاسو ته په دې باندې صبر پکار دی او د الله کریم نه دعا پکار ده چې الله پاک زموږ ګناهونه بخښي او دا تکلیف او ازمایش دې د امت نه لرې کړي. څنګه چې تاسو خبره وکړه چې موږ له احتیاط تدابیر پکار دي داسې چې موږ وګورو نو اسلامي نظریاتي کونسل یو خبره کړې ده چې مطلب چا سره غاړه ملاول نه دي پکار سلام د لرې نه پکار دی لاس نه دي ملاول پکار او دې خبرې سره حکومت سره اتفاق پکار دی. دې باره کې تاسو وایي جمعاتونه چې کوم تقاریب دي چې کوم اجتماعات دي هغه لږ مختصر کول پکار دی دې باره کې تاسو وایي؟ ګورې جی که احتیاطي تدابیر کې بنیادم مصافحه نه کوي او معانقه نه کوي صرف سلام باندې اکتفا کوي نو دا تدبیر اختیارول شي خو دومره دی چې مسجد د آبادولو چې کوم اعمال دي هغه د هماغه شان سره چې دی جاري ساتل پکار دی د جماعت احتمام مانځه نه وړاندې اذان نه وړاندې مسجد ته تلل بیا حت الوسه چې دی ډېر ساعت په مسجد کې سارېدل خپلو د امت د ګناهونو بخښنه غوښتل او الله پاک نه دغه وبا او دغه بیماری نه چې دی هغه د نجات دپاره سوال کول نو دا پکار دی. هر هغه احتیاطي تدبیر چې هغه د شریعت یو حکم سره مخالف نه وي
هغه کولو کې چې دینم سبق نشته لکه جناب عمر فاروق رضی الله تعالی عنه په دور کې چې کله وبا راغلی و شام کې نو هغه وخت کې د اسلامي د لهکر جرنیل چې و ابو عبیده بن جراح رضی الله تعالی عنه هلته و او هغه وبا د عمواس نامي وبا په نامه باندې وه نو هغه دغه وبا والا ځای کې و او امیر المؤمنین جناب عمر فاروق رضی الله تعالی عنه دغه وبا والا ځای نه بهر و نو دې دواړو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په حکم مبارک باندې عمل وکړه څه هغه ارشاد فرمایي چې یو ځای کې وبا راشي دغه ځای کې چې کوم اهل ایمان دي دی ته دغه ځای نه وتل نه دي پکار صبر کول پکار دي ځکه چې دا مرګ یو نیټه مقرر ده او هغه چې هر قسم برج کې سړی ناست دي چې وخت پوره شي سړی فوت کیږي نو د الله په قضا باندې رضا پکار ده صبر پکار دی الله نه د خیر سوال استغفار سره پکار دی الله پاک کرم وکړي نو دې دواړو صحابه څنګه عمل وکړو دواړه دا شرع مبشره نه دي ابو عبیده صاحب د هغه ځای نه راونوته د وبا والا ځای نه نو دا عمل یې وکړو په سنت مبارک باندې او حضرت عمر رضی الله تعالی عنه خپل لهکر سره دغه ځای ته ننوتی نه دی داخل شوی نه دی واپس مدینې ته یوې ته راغلی دا حکم یې منلی زموږ دې وطن کې چې دا وبا راله نو هغه هم د ګناه په پاداش کې راله که دا بارډر باندې ناست خلک چې وو چې دا د ایران نه کم پاکستانیان زموږ راغلل نو هغوی خو ځا هغه سنت باندې عمل ونه کړه راغلل نو دوی ته دغه وخت کې دا نه وو پکار چې دوی همدغسې د دغه ځای نه پرېښې پکار دا چې همدلته بارډر کې دوی دپاره افزان صحت اصولونو مطابق چې څنګه انداز سره دغه وبا کې مبتلا خلک چې دي د هغوی نگهداشت کېږي هغسې د هغوی نگهداشت شوی وی هغوی طبي ضروریات پوره کړی شوی وی هغوی له چې دی نو د خوراک اسکاک هلته بندوبست پوره شوی وی چې صحیح شوی بیا به یې راپرېښې وی دغه خلکو هلته رشوت واخیسته او پرېښودل نو دا د خورېدو باعث هم چې دی هغه د الله او د الله رسول نافرمانی نه د ګناه په پاداش کې دا راووته صحیح دی او چې کوم د نورو ملکونو نه راغلو په دغه ایرپورټونو باندې کوشلو نو هغوی هم دوی سره دوی سره اهتمام نه و کړی ورسېدی او په سفارشونو باندې یا په بل څه غیر قانوني طریقې سره هغوی خپل خپلو کورونو ته لاړل نو هغې سره دا مسله چې ده نو دا خوره شو خو بهرحال اجتماعي طور باندې مونږ ته چې دی الله پاک نه طلب د استغفار پکار دی او مرګ نه دومره یره نه ده پکار مرګ په خپله نیټه باندې راځي او دا یره هم که راځي خوف هم د همد الله د جانب نه ده او د یره کې امن ورکولو والا هم چې دی هغه الله پاک دی نو الله پاک په قرآن مجید کې فرمایي چې کوم خلکو ایمان راوړو په الله باندې او رز د آخرت باندې نو دوی باندې به ولا خوف علیهم ولا هم یحزنون نه به چرته یره تاریکیږي او نه به دوی غمجنه کیږي نو موږ ته پکار دا دی چې دا وباګانې او دا تکالیف چې راځي دا دې د باره وي چې دا بنیادم خپل خالق ته متوجه شي دا چې د الله پاک د رحمت نه په دې ګناهونو معصیتونو سره څومره لرې شوی دی دا توبه او انابت او رجوع سره بیا ورنږدې شي چې الله پاک پرې کرم وکړي او فضل وکړي رو سوشل میډیا دې حوالے سره میډیا ډېر اکټیو ده خبره داسې ده خبره داسې ده چې دا ډېر فساد هم جوړ شوی دی کنه جی نو دا غیر مصدقه پوسټونه او غیر مستند خبرونه چې دي د هغې اشاعت سره شوی دی نو دا کم حضرات چې دغه سوشل میډیا په سوشل میډیا باندې کار کوي دوی ته دا پکار دی چې کم وخت پورې چې یو خبره اتھنټیک نه وي مستنده نه وي موثوق ذرایع سره نه وي نو هغه دې نه خوري ځکه چې دا خو عوام الناس پریشانه کول دي نو دا سوشل میډیا دې دپاره خو نه ده چې مونږ داسو چې دی خپل دا مسلمانان رونه چې دي یا انساني زموږ کوم انسانیت کې مونږ سره شریک خلک چې دي مونږ په تشویش کې واچو پریشانه کې واچو نو دغه خبرونه چې دی هغه اجتناب پکار دی البته داسې پوسټونه چې هغه احتیاطي تدابیر وي البته داسې پوسټونه چې دا اهل ایمان چې دي هغه د الله پاک ته د متوجه کولو دپاره وي نو بالکل دی کوي شکریا ستاسو ډېره مهرباني چې تاسو مونږ له ټایم راکو ایون ایل ایس سره شاکر الله له اجازه ورکوي د الله پامان